جمله دا مشهوره ده چې موږ د علماو ډېر قدر کوو، د علماو ډېر احترام کوو، خو د سیاسي علماو نه کوو. د چا نه کوو؟ دا خبره عامه طور باندې عام مسلمانې پکې کوي. یاره علما ډېر قابل قدر دي، د محمد رسول الله په مصلی ته ولاړ دي، خو چې سیاست کوي بیا مې ورسره نه لګي. دا خبره کوي که نه کوي؟ ورونو دا جمله چا مشهوره کړې تاسو ته پته ده؟ دا قیدیانیانو مشهوره ده. اے وروره چې ته دا خبره کوي دا د قیدیاني د ایجنټ کردار ادا کوي. اے ورونو د ختم نبوت په حاله باندې په اسمبلی کې سیاسی علما دا اونرشپ یې قبول لا، دا بل څوک بطور اونر نه اخلي. ما ولیده په اسمبلی کې چې کله د میاں عاطف مسله راله، ما ډېره حقیقت درته وایم چې ډېره ستړې مو وکړه، کوشش مو وکړو، قرارداد مو راوړو چې دا ګند خو پاکستان نه مني، دا خو د پاکستان دشمن ده، د پاکستان د آئین دشمن ده. پاکستان آئین کې دا خبره واضح طور لیکلې ده چې قیدیانی غیر مسلم اقلیت ده. قیدیانی غیر مسلم نه مسلمان نه ده، دی ځان ته مسلمان وایي، نو د پاکستان آئین نه مني. د پاکستان چې څوک د پاکستان آئین نه مني، د پاکستان کلیدي منصب اهلیت بیا هغه لري. نو زه لاړم، ما قرارداد راواخسته، ما عزتمندو ما حسن اقبال ته یوړی. چاته؟ ما ورته ته خو د پی ټی آی حکومت مخالفي حزبي اختلاف کې راسره ناست دی، زه خبره به ته کوم چې ما خپل ما باندې تېر سوي دي ورونو، دا سختي په ما په اسمبلی کې تېره ده. ما ورته ویل حضرت دا پی ټی آی حکومت ته او دا یو ډېر غلط کار کوي. وایي څه کار یې کړی؟ ما دا یو داسې کافر ده چې د پاکستان آئین نه مني. نو بیا پاکستان اقتصادي کونسل چیرمین یې جوړ کو او ډېر غټ قیدیانی ده. وی وی دې مړه خو کافر ده، نو کافر ولې منسټر نشي جوړېدی؟ نو جوړ دي. نو څه ما جی په خبرې ځان پوه کا. عام کافر او دغه فرق ته عام کافر هندو سکھ چې په پاکستان کې اوسېږي اقلیتونه او پاکستان مني، د آئین لړۍ د اسمبلی ممبر جوړ شي، منسټر جوړ شي، مشیر جوړ شي، جوړېږي به، خدا خو پاکستان آئین نه مني. ما ډېر پوه که په خبره په ذهن کې نه راتله، بیا هلته خبره په ذهن کې نه راتله. زه لاړم پیپلز پارټۍ مشرانو پسې. خورشید شاہ سے اس پر جیل کے ماورتل خورشید شاہ صاحب آپ تو سید اپنے آپ کو کہتے ہیں، آپ کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دو نسبتیں ہیں، ایک یہ کہ آپ ان کے اولاد میں سے ہیں، نسبی تعلق آپ کا ان کے ساتھ ہے، اور دوسری یہ کہ آپ امتی ہے، میں بھی امتی ہوں. خدا را آپ اس قرارداد پر میرے ساتھ دستخط کریں. انہوں نے کہا یار چھوڑو یہ مولویوں کا مسئلہ ہے، انا للہ و انا، یہ مولویوں کا مسئلہ ہے، ماں اور تو اس پہ کوئی شک نہیں، یہ میرا مسئلہ ہے. لیکن یہ ہر مسلمان جس کے دل میں ذرے برابر ایمان ہو، یہ اس کا بھی مسئلہ ہے. ذہن کے نہ رہتا. ماں رو رکھا رکھو ممبران پہ اعتماد کے عام ممبران واخستل او بیا قدرت ما تا میک ملاوس او اللہ پاک پا خبری کی برکت شئی او دا ختم نبوت مسئلہ خو دا برکت مسئلہ. نو زد آزان دا پارا دا اللہ فضل گنم چھ آغا باندے ما یو 10 منٹ تقریر کو، اگر 10 منٹ تقریر کی خدای دا سے برکت واچاو چھ دا اسمبلی طول ما پا طرف باندے سوا او اللہ پاک دے ما آغا خبری کی وزن پیدا کر. نو دے طولی اسمبلی دے قیدیانی مردود ملعون خلاف زمان ملگرتیا اکڑا، اللہ فضل کو او دے اگ ملعون لار مونی اولا او لاغے کرسے نمالان دے رو غرداوی. ما عزت مند، ما عزت مندو ارونو زکا قیدیانان وی چھ سیاسی ملا زنمانم زکم ملائم، سیاسی ملائم. اپا دے فخر کم مفتی محمود صاحب رحمت اللہ علیہ بہمدہ خبر کولا چھ ما چھ خدایا دا پا ما باندی سے چلو سو چھ دے بخاری نا دے پاسولم، ترمیزی نا دے پاسولم، دا دے گن زنانو میست دے راوستم، کم مقصد پارمانا چھ خطا سوی دا. ویزا اول پا دے حکمت نا پویدم کچھ کلا دا ختم نبوت مسئلہ پیش سوا او سن 1974 کی تحریک چلے دو او ما ننا پیسم لے کے دا محمد رسول اللہ دا ختم نبوت وکالت وکو او دا